الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ده دي آياتنا تعلق ده إسراء أو ده معراج شرده ده نبوتنا غالبا يوكى المخكي ده مكيم عظمي پا ده دور كي اللہ پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا در آسمانونو یو سیل لبوتلے یو چکر لے بوتلے چدا پخپل سترگ وین او ہر پیغمبر تا چ اللہ تعالی او غختل نو اگتے یو مقام تا چی رسول دا غختل لکہ ابراہیم علیہ السلام لکہ موسی علیہ السلام نو اگتے بے سنس دس سو دا غیب و سس زونا ورو خودل لکہ دے موسیٰ علیہ السلام سر براہ راست خبری اکڑی بغیر دس حجاب و پردینا یعنی براہ راست بغیر چ واسطینا بغیر دا پردینا بغیر نہ خود واسطینا بغیر پردہ خو پمنس کی ودہ کچھ وطا وی ما تزان و خایا نو وی تما نشی لی دے دا واسطینا بغیر ورسر براہ راست خبری اکڑی. ابراہیم علیہ السلام ببارک ما اللہ تعالی وی نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض ابراہیم علیہ السلام تا میرا اسمان میں بادشاہی و خودا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم اللہ تعالیٰ داؤ با تفصیلات خوی نور دیر زیاد دی خوی سپا کے زیاد ضروری دی نو آگا با بیان کو اس سے کم ضروری دی نو آگا بیازان لگو رہا سیرت پا کتاب ہونو نو اول دا جی نبی علیہ السلام دا مکہ معظمے نے بیت المقدس تا بوتا او دا اے براق بانے بوتا براق برق منچے والے برق پر افغانستان کے برق بجلے تو نو مطلب ادا یہ دا بریخ پشانتے تیز روان او دا دا سے سورلی والا دے اس نا لگا گندے والا او دا دے خر نا لگ گندے والا گلتا دا کچر چی پا دے منس کی دے کنا دا دے امردا سے وہ سورلی والا دا دے سورلی دا شکل پا مارا کرا دا مونگ پا دے ٹرکونو بانے جی شاہ تا لکلی دے او خیستا جی نہیں شکل جوڑ کرے او بے والا شاہ تا دا اس دا نا دے دا دلے کم زیکنے دے ٹرک والا چھ دے وی جدا گا برا او دا پاسے پی نکلی براق النبی نو دا کم لے لی دلے او جدا کا براق دے چی شکلی دا خد پشانتی ہو بارحال دی کہ دا موسکار دے شکلی سنگ خو جبریل علیہ السلام تی راوست او نبی علیہ السلام تا نو چی نبی علیہ السلام پی سوری دکا نا نو اغدا سے اول لسی نخرغن تکے اکڑا دا سے نخرغن تکے اکڑا نو جبریل علیہ السلام تا وی حیادر لندر زی پتا بانے دا دینا مخکم دا سے عظیم انسان نا دے سور شے او نبر دینا پس حالانکہ نبی علیہ السلام فرمائی چی پا دے با دمانا مخکی پیغمبران گرزی دو روایاتو کی دار آگلی دی چی ابراہیم علیہ السلام با پا دے براق بانے دا شام نا مکی تراتا شام نا بسار را روان شو غرمہ بیدل تا تیرہ کرد اسماعیل علیہ السلام سر آگ دخ پلی بی بی حضرت حاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر او بیا با داغی نا پس روان سا بیا با واپس شام تلا مطلب خود بریخ پشانے دا اگر نظر چی پا کم دے کے بے لگے دو نو قدم بے ملتا لگے دو چی کم دے کے بے نظر لگے دو تو بے قدم لگے دو نو بیا چی براق دا خبر واورے دا نو دا سی خولی خولی شد شرم نو دا حیا دا وجنا غلش بالکل او نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر سور شو روان شو پا دے لارے کے مختلف زین تیر شوی دی خبار حال اگا او رسید التا بیت المقدس تا بیت المقدس تا چی او رسید التا جبریل علیہ السلام دے التا وطر التا دروازی خواہ کی حکم دوا کنڈے بانے خور مور راغل وی اگے لری کڑے او پاگے تے ردلا پڑے وتا وتلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دن لاڑو او الت بیا خلق رال انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم ناشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی انتظار دے چ سوگ بمخ کی کی دلتا جمع بکی کی سوگ بمخ کی کی جبریل علیہ السلام راغے او نبی علیہ السلام دے لاس نہ ونو وی تمخ کی شاہ او خلق لمون دا انبیاء دا دے خبر اعلانو دے بیت المقدس تو ورتل دا دو اعلانو نو یو دا دے خبر اعلانو چے اس مرکز بیت اللہ دے بیت المقدس دے دا دا بیت اللہ حصہ شوا اس پوری بیت المقدس مرکز دا انبیاء ابن اسرائیل دا پارا مرکز بیت المقدس ہو او دا دنیا مرکز بیت اللہ دے او دا بیت المقدس و مسجد نبوی دا دوالا دا دے حصہ دا نبی علیہ السلام پا مدینہ تیر شوے دے او نبی علیہ السلام دا جبریل علیہ السلام ویلی دلتا بتر آزے پا دے لارا کی با مدینہ کے سٹے لگا ان دیکھو تے جو تے خودل دا جبریل علیہ السلام دا گورے مدینہ لکھا دلتا بتر آزے دا استاکلے ہے نو دا بیا دا دی دا پارا بیت المقدس کی دا دویم بیا علتا دا پیغمبرانو پا امامت چی نبی علیہ السلام ورکو دا دی خبر اعلانو
چې آینده د پاره د امتونو امام یوازې نبی علیه السلام نه دی بلکې د امتونو د امامانو امام دی. د دې وجه نه نبی علیه السلام ته امام الانبیاء وایي، یوازې د امتونو امام نه دی، د امتونو د امامانو امام هم دی. دا د دې خبرې اعلان. بیا چې دغلته کې مونځ وکړو، بیا صحیح روایت دی د بیهقي په دلائل النبوه کې. دلائل النبوه د امام بیهقي د معجزاتو کتاب، نبی علیه السلام ډېر معجزات پکې درلودل. هغې کې صحیح خبره ما ته دا ښکاري چې هلته چې کوم روایت دی همدا درست دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې براق باندې بیا بره نه دی ختلی، اگر چې په بعض روایاتو کې خدا راځي خدا یو زینا او یو پلوی او یو لفټ راکو شوی دی چې په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه ما وکته نو ډېر زیات ښایسته و. د ابو سعید خدری روایت دی، اول د دې براق په باره کې وایي، فاذا انا بدابت، په مکه کې چې مې کتل نو یو د سارویو کل بغلې د قشر مره و، او مضطرب الاذنین، د غوږونه یې داسې رپېده، د غوږونه یې مسلسل داسې رپېده، دا به د هغه سو نښه وه، والله تعالی عالم. او یقال له البراق یا براق، بریخ والا، د بریخ په شان دی. وکانت الانبیاء ترکبه قبلی، او د دې نه مخکې به په دې باندې پیغمبران سورېده زمانه مخکې. فرکبته، نو زه پی سور شو. ثم دخلت انا وجبریل بیت المقدس، بیا بیت المقدس ته ننوتو، فصلیت هلته مې منځ کو، ثم اتیت بالمعراج، بیا مالا معراج پلوی راوړی شوه، مالا یو لفټ راوستی شو، د اسمان نه بره نه یو لفټ راکوز شو. او هغه څنګه و؟ نو دی نبی علیہ السلام فرمائی، فلم ار قط شیئا کان احسن منه، ما داغه پشنت خسته شی چرته نه دیلی دلی دیر جات مزیدار. اپا بل روایت کی دام ما نقل کردی چی، فاسعدنی صاحبی فیه، زلی جبریل علیہ السلام پا آئے کی کینا ولم اغیت و رخی جولم، دا یو لفتو چی اغیت و رخی جولم. او بیا حتى انتهى بي الى باب من ابواب السماء، یو روایت کی راضی، فوزعت له مرقات، دا یو پلویو من فزت او مرقات من ذهب، دی لفت چی بتخطی نبی علیہ السلام تخطی، نو یو پلویو دی سپین زرو و بلا پلویو دی سرو زرو، او دو رخیست لفت بس اگا بیا پتک و پلک کی بیا برخط لیا، او دا اگر افتار بیا ردی براق نم دیر زیاد تیزو. اوس به ته وایې چې دا څنګه ده، نو څنګه معنا ده چې ته پرې نه پوهېږې، بس داسې ووایه چې زه پرې نه پوهېږم، زما علم لا دا. ته چې وایې چې بجلی زمنګ اوستا بجلی چې ده 3,00,000 کلومیټر فی سیکنډ رفتار کوي، 2,80,000 میل فی، 1,80,000 میل فی سیکنډ رفتار کوي، نو دا اوستا برق دی کنه، دا اوستا د دنیا دا برېخ دی، دا آسمان هغه ده، د الله تعالی چې کوم برق دی خو نه دی کنه، هغه ممکنه ده چې هغه د هغې په رفتار کې ته سره ستا په دماغو کې راځي نه. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاگل لفٹ کے پاگا دا لفٹ تو زز کہ میں جب بس لفٹ دے نے نہ نہ زمانے دے پویول دے پار یو طریقہ کتے او دسان گول او کتے او ڈھولے او کتے او بل سن مخلے نو کی جاوا وتا وے نو عرض چے وے وگا وتا ہوا خبر حال یو داس شعر ہے جے نن سبا دے تو دے او کوز دے نہ بڑا خی دی او دے بجلی پر ذریعہ خی دی نو اگے تا لفٹ نو بگائے کہ تو دن ناشی او اگا فورن بر بس نہ جبریل علیہ السلام را سر دے فوراً چکتا نہ بس بر آسمان کے دروازہ ہو التے دروازہ ہوا سنگ دروازے نے دن آواز ہو آسمان چی دے کنا دا چی خلق ہوئی چی من برا گور نو دا من انتہائی نظر دا چی برا خوڑیر بیشمیر ستوری دیو کہکشان نو دیو دا دیو پا کہکشان نو کی بیا خپل نور نو دیو سپومے دی پکی ہو سیاری دی پکی ہو ستاری دی پکی ہو انوی سسٹم دے اربونا کربونا سزونا دی خدا تول سزونا دا آسمان نراح کتل او دا دینا بیا اسمان برا دے او اسمان چی دا و اسمانو ندی دا تو شیر ردی باقی دا دروازه دا اللہ تعالی وجعلنا السماء سقفا محفوظا اسمان نم محفوظ چت جوڑ کرے دے اگر چی پدی خبر ازان پوئی که چی دا اسمان اطلاق چی دے دا پا قرآن کی پا مختلف معنو کی گی اسمان چی دے وریجتن ہوئی پدی قرآن کی اسمان وریجتن ہوئی وانزلنا من السماء ماء طهورا نو دا اسمان نا پاکه اون کی اوبر نازل کړي دا کوم دی نه دا اسمان نه چا دروازه ته پکې هلته ناراضي کړ دی ورګه ناراضي نو ورګه ته اسمان ویلې دی دی بر فضا ته اسمان دا فضا نه دا فضا عام دا بر فضا دی ته اسمان ویلې و ان لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا حرسا شديدا وشهبا
نو دے فضا تم آسمان ویلے کی دستوری دا کہ شاعرنا یو زون بل زون دا تجو تا او زون وے بل زون نو دے زونو نو دم ممکن دام آسمان بیر دین بعد یو آسمان چاگا بالکل اصل آسمان لے جدا غی دروازی دی او دا غینا بعد بیا بلا اول تا باقی دا پیردار والار دی نو دا حدیث کی رسط بیا رازی نبی علیہ الصلوۃ والسلام التا چو سر ورغ جبریل آواز کو وی دروازہ کھلاو کے نو دنن نہ ملائک آواز کو وی سو وی جبریل وی بل سر سو دی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی خا اجازت و تشویر درات لو وی آو نو دروازے وتا کھلاو او دس پہ ہر آسمان کی کہ جبریل علیہ السلام برزی نو دروازے لے ورزی وی دروازہ کھلاو کے نو دنن آواز کی دنن آواز کی وی سو وی جبریل وی بل سر سو دی وی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ اجازت تو تشویر جبر راشی وہ یاو اجازت دے وقت وہ خواہ بس چی جبریل وہ اجازت دے خواہ اجازت دے خواہ نبی آو تا دروازہ کو لاؤ ندا بیا پا مختلف و اسمانوں کی بیا دے پیغمبران سر ملاقات کی بیا صدرت المنتہا ترشی بیا جنت و جہنم جینی دا خدا غی تفصیلات مختصر ان دے بزتا ستر دے حدیث پر بنیاد ہوئے خویو اعتراض چی پدی مانے غیر دا چکم منکرین سنت تھی منکرین سنت دا ذکر زدہ وے مجھے پا برطانیہ کی اوزل یو کس پا ما بانے تا اعتراض ہو ما تیوی چی دارا تو آیا چی پا قرآن مجید کی خدل تا پا دی سورت اہل اسراء کی دا مسجد حرام پورے ذکر دے سبحان اللذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى دا مسجد حرام نا دا مسجد اقصا پوری او تا سوائے جنبی علیہ السلام برم خطل لے رہے نو دا ہو پر قرآن کی نشتا نو آغا وقتی خزما دیتا صفا خبر دا چی فکر نو بیا رست میں ہوتا فکر را گئے خو آغا ما بیا خبر آغا تاو نکڑا ما بیا زور گتا زب بیا پا بلا طریقہ پویوں زب پویشم چی دا بیماری سدا نو ما ور طوی دارا تو آیا چی دا ذکر پا قرآن کی نشتا نو زستان دا تا پوسکو ما چی تا منز منے کنا منے ویچی منم مای منزون سودی وی پینزو مای ده سار رکاتون سودی وی دوا فرض مای ده ماسپخین رکاتون سودی وی سالو مای ده مازیگر سالو مای ده ماخام رکاتون سودی وی دری فرض نماسوتن سالو فرض سودی سالو مای خام مای ده پا قرآن کشتا قرآن مجید که داشتا چی منزون پینزو دی تاسو که چا تا داشت آیات معلوم دی چی پا قرآن که داشت آیات چی خمس سلوات منزون پینزو دی دا سے آیت چاہتا معلوم دے جی پائے کہ دا پا قرآن کی دا آیتی تولن الوی عبادت چی اس سوکتے انکار نکے خو منز دے او عرصو کوئی چی لگا بس منز او دا من متعلق تا تمائے پورا درس ہم کرے پا اقامت صلات بان نو منز دے پا دی کہ خود چاہ سے مسئلہ نشتا کنا نو دا را تو ہے جی دا پا کم آیت کی دا دی پا قرآن کی جی دا سار رکاتون دو دی پا کم آیت کی دی جی دا مسبخین رکاتون سلور دی پا کم آیت کی دی جدا ماخام رکاتون دری دی خواہ دا دینا پسی ورق وزو پا کم آیت کی دا دی چی اول چی دا سار منز کے نو نیت تولی نو اول با اللہ اکبر ہوئے او بیا با لاس کی دی یا پسی ناو یا پناماو یا عرضے کی چک دی او بیا با داغی نا پس سوات حووی او بیا با صورت ہوئے او بیا با رکو لزی او دا رکو نا با بیا سر را پاسی او بیا با سجدی لزی او سجدی با دوکے و رکو با یا وکے او بیا په کې په دویم رکعت قاعده کې دا په کې آیات کړي نو دا په کې او کوم نشته نه مې بیا ته څنګه باندې و یا راځي زه په نه پوهېږم ما په پوهې کنه ما او ته چې پوهې دې کوم په دا منځونه نبی علیہ السلام ته خفه د معراج نه راوړې ده نو ته ونه نه منې او مې وې منې ته وې په دنیا کې ام بخورم خو د ام ونه اړو په دنیا کې شوې نه ده نو زه دا څنګه ومنم چې د ام ونه نه ده شوې او ته ام خورې ویلا ام ونا پا دنیا کی نشتا خو ام شتا او ام کی پا ونا کی نو تا ام منے او ونے نمنے وی بس جیز پوشو ما تا خپلا بیماری معلوم شوا او زما پا زین که سل سوالی نو واغا سل والا پا یو جواب حل شو تا زما پا مطلب رسی دی دا خلقو پا دماغو که دا ناستا دا چی بس قرآن یواج اهم دے نعوذ باللہ من ذالک پیغمبر اهم ندے دا پیغمبر خبر اهم ندا و قرآن قدم پا قدم سن چی خپل اهمیت بیانی نو دا سے دا پیغمبر اہمیت بیان ہے کہ پا قرآن مانے تو دا پیغمبر نا بغیر پویدے نشے یو قدم نشے تلے مخ کے
په قران باندې ته د عمل لپاره یو قدم نشې اغستې تر څو پورې چې تا پیغمبر علیه السلام فالو کړی نه وي، د پیغمبر علیه السلام اتباع دې نه کړی. دا هغه بنیادی سبق دی. بس دې معراج کې زما د دې دوو سبقونو مطلب و، د دې دوو سبقونو دپاره تاته ما دا ویلي. یو دا سبق مطلب و چې الله رب العالمین نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ډېر څه په سترګو وښودل، په سترګو. نو پیغمبر صرف فلسفي نه دی چې یو فلسفي لګیاي د ځانه او کله صحیح خبره کې په خپل علم په یقین نه وي، پوهېږي په خبره باندې کنه، په خپل علم په یقین نه وي. او کله کله پیدا هغه دا شاګردان داسې چې پیر نه مې پرد او موریدان مې پرانند، وایي پیر په خپله نه الوځي او دا موریدان یې الوځي. نو شاګردانو ته داسې میلاو شي چې هغه دومره چې هغه استاذ وایي زما خو په دومره یقین نه و، لکه دا تا چې په څومره یقین راوړ، تا چې په څنګه ایمان راوړ، پوهېږم. لکه د ډاروین دا د ایولوشن نظریه چې ده، زه دا یقین کوم چې د ډاروین په دې دومره ایمان نه و، لکه د ډاروین د دې څه قسم بچي ورته وویل نالائق بچی ہوتا ہوئے مگر سنم بچی ہوتا ہے ما خودیل کی خوب اللہ فراغ علیہ خدا اب اسے غیر پارلیمانی گنتا کیوں نو دے بچو چی پیدا سنگ اعتماد دے اور دا سنگ پی عقیدہ دے سی پیدا گا بابا عقیدہ نوا اب بابا ای پخ پل ویلی وچ دے انسان اور دے شادو پا دے منز کیا گا واسطہ چی کم ادا کنا اگر نشتا اور بیا پا دے شاگردان کی یوکس پیدا گا کدا قسم میرا توکر اگر بیا سوچو کنو بیا دا سی چلو کچھ یو زور شادوی چا تکتلے دا اگر کوپڑے کتلے دا د یو زور شادو کوپلے چته ډیره موده زړه پرته و چلتا هغه راوستې ده او د انسان پرې انسان چې دا زور بډک باډي کتلې ده او په هغې پورې دننه پیوسته کړې ده او څه مسالې مسالې او بیا پوره څه خیرې او څه زنګونه او په یو ځای کې یې خخه کړې ده او بیا پورې خیرې او زنګونه او بیا لګیا دی هلته کودایي کوي او هلته کودایي کوي او بیا ویل بیا راغلی دی او دلته یې کودایي کړې ده او لکه وایي راشه وایي شام یې پیدا کړه هغه ډاروین ته چې نه معلوم دا دی وایي ګوره ورته اور ڈیر سائنسدانہ نے بڑے گمراہ ہم کرا اگی پی ایمان رہو نو چھے او کنے موخ ویچے اگا دا منز اگا واسطہ ندا چھے نیم شادو او نیم سالے دا با کم زے کی ویدا دے را پیدا شد دزانا جوڑ کرے بیا رستو چرتو کی بیا چھے خلقو تحقیقات کول دا چھے خوپا کی خلقی چھے معلومات کول ناغا دبا خوب پری خودو نا چھے کنی سوکی رشتہ دا سے رگ رگ تو گوری آخر کار سوک پیدا سے پیخ شد چاہا کتن چاہا معلومی کرنا آگا کوپڑے یو شان دیوا آگا ای خدا دوی تبا و برباد کروی دا دنیا دا پا دے دوکہ دا کرو نکی فیگی پا خبر پا دے چل بانے پا خلقو نظریات منی دیتا علم ہوئی خوا دیتا علم ہوئی فیگی پا کختو بانے کنا نو دا با ہر حال ویم دا غب دون یقین نو نو دا فلسفی پا خپل خبرم دون یقین نی پیغمبر چی وی اگا وی ما پستر گولی دل دی جنت او جہنم میں پستر گولی دو دیکھ نبی علیہ السلام جہنم ہم پستر گولی دو جنت ہم گولی دو او بیا نبی علیہ السلام جب جنت کیوں قتل روایات کے رازی یہ کہا کسی دی چھ خلقی کئی کہ نا یہ دبئی کے اوزلی چرت مرگرو چکرت دا سے دے اور فکان طرف تدا سے دنو پہ لارے کیا مرگری کیسٹ لگا نو پہ کیسٹ کیوں سے اسرے دے اوزلی سے پخن خن لگیا دے اوزلی سے پناتون پہ انداز کی وئی وئی کہ نبی علیہ السلام چھ پر جنت کی گرزے دے کہ نا نوی یو حور والا رالا وی داشت چالاک غنطا کی واو داشت تیز ترارا غنطا کی واوی نبی علیہ السلام تیوی چی زفو حور ما او پدی جنت کی وزا ما اختیار با اللہ تعالی تعالی درکی چی تما چالا ورکی نو تبا ما چالا پا نکا ورکی وی نبی علیہ السلام مرتوی چی جسی وطا اوکا وی زبتا بلال لورکو وی دی دا شون دی دا سی بوٹی کری چی خوا اگا تور بلال لبا ما ورکی وی نبی علیہ السلام وتوی جو زخ بده ور کوم کو خدای خبر دی بلال بتا قبلی او کدی نه قبلی دا او خدای پوره ده چاغه تا تقبل تو موي چې خالق بلال ها ته ته بلال پی جنې وای دا دا پکې کې شي دا او دې ته خلق دا شو وګ دی لکه دی دی بیم ته شدا مار دا سي پروتي چې دا کې شي وته کې کنه ما په کلی کې درس کوم نو دا ما یو غوندی ره خبرانه چرته نشي دا درس به اوري بیا نو هغه رالے دے ناتون یو کتاب رالے مات رہے ملا وے کلپ کے پلان کے مولی سے پدے وقت کے پکی دا گوتا کی دے یو نات پکی ہوئی ویسے تب پکی دے سے وایا کہنا مائے دا خدا اس دبا کم چاہتا دا کم اس دبا کم پہنے گے پہا گے نو بدا پہ خلقو دا سے اثر کی او بلا کی سبا پکی دا ہو رہی دلی چی نبی علیہ السلام خلقو تو ہوئی جزو خوچی پیوش پکی برا اسمان تم لالمو کتم بز مکی تم را کشم نو یہودیو وی پا مکہ کی یہودیو اپا مکہ کی یہودیانو اول خیدی خبری تو گورا بیا وی په مکه کې يهودي او هغه خلکو ته وی چې خدا نه منم نو بیا دا چې چلو کو چې خدای پاک ته وی چې صبر وکړ زموږ په تا نه منم ته څنګه دا وی چې په یوش پکې سره لاړ شو دا ته څنګه نه منم
نو ودا يهودي دا چلو کو چدا کلی نہ بار تو تو بار نیرو پما کا کہ نیستا الگ تاس مکی تے تلی ہے کہ ولتا نیرو کہ پخوا تے تو غٹ نیرو کنا نبی علیہ السلام پر زمانہ کہ غٹ نیرو مو خدا ور دے جے نہر زبے دو او غا بیا نبی علیہ السلام نہ دیر رسو دہر نو شت پتہ مانہ کہ بیا او بیا ور ان شمیر خدا نبی علیہ السلام پر زمانہ کہ مما کا کہ نیر نو نو ودا پنیر کہ مے ہونی غٹ نیرو ودا پنیر کہ مے ہونی او خج تے وچ دا مے پو خج دی اجرے تزن مرازم وچ خج لے مے ور کو وچ دے اجرے تے تلو پر زبا نے بیا وچ زب بیا مشین دا نیر دراشن نور مے اندو وسن نو وچ کو پش پدی نیر کہ نو دی بل طرف تتی ہوا تو چبل طرف تتی ہوا تو نو چ کتنو دزان نو خج تے جوڑ شیو دا شوی نہ سجوڑ شیو دا اس خپ پر ہو کے بے گوتے خو دیو کی شکی کنا خو خو گواز نو بیا جے خد جوڑ شیو چ بیا پورے گالا چ کتے او بل سڑے روا تے چ داخل دا سے ناس تے شکی دل تے بس کو مخ ناس تے بس اگزان لبوت لو نکے پہ واچ ولا وتلس بچیتی وشو شو بچیتی وشو اتلس اتلس بچی بکم اس گم پر سو گال کی شیو یار اتار ابو نہ 36 نو 36 سال ہو بشوی کم اس کم نو 36 سال بعد بیا خاون بے چرتا تلے او دا بچی بیم چتا کہ اودشی ویرا اودشی وی بیا پڑ کے رال چ زما دے نیرتا او یو گپا پکے واما دا دے خزے پڑ کے دارا نو چ پنیر کی گپا ہوا نو چ بیا دے پورے گال دے بلے تا چ بیا سان تے کتن نو سڑے او گا جامی دے نیر پگاڑا پرتی وی وی جامی وا گستی چ کو ترا نو خز تے وی چ ا کور دروازے چ وتا تلے خز خز تے وی چ یہ بیخ دیو دا ما یا اگے وی چ تو خدا دے او تے او دا دے رال اگے وتا بیخ دیو دا ما پکے تلس بشیر او سما تے وی چ دا دے او وی منے کنا منے وی چ خو خدا را منے خدا پاک دا معراج دا قشہ منلا او زما توبہ دا خدا توبہ منے میں منے دا دے تا سوئی نو چ تو تا سنن ویرا او تا وا خو دی مسلمانان باندې دا خبر خی لگی دا او دال وتا وے ک بکواسات ورتا وے ک ڈکو اسلی وتا وے کس درو رشتہ انگا بنگا وتا وے خو دا انگا بنگا جدی مسلمانان وتا وے یرا دون غٹ پیر بیشی کنا دا لاسونه بده خولی پویگی په خبر باندې او پس مکه بده نه پوری دی په کټ کې بده ګرځي پویگی په خبر باندې ما ته یو غلی چا وی یرا وی بالکل وی چې تا دا یو شو خبر در پکې نه وای کنا وی قسم دې کز مکه تا وی چې دا ویرا دنیا بره تر ډکه ناشته وی هو کدا یو شو خبر در پکې نه وای ما یرا وی موږ په پس مکه نه پرې خو دې ما ته وی دې ته خپل خپل ګرځي کنا وی یا ما زم خپل خپل ګرځي دې شم ما په کټ کې مګر ما له خپل خپل راکم پویگی په خبر نو دا اسې قصې میسي پویگی په خبر ا دا مکه خلکو یو تپوس کړو دا پر روایتو کې شته دا مکه خلکو تپوس کړو د نبی له سلام نه اور تے وی جزت بیت المقدس تے تلے نو دارا تو دے بیت المقدس سو استنی دی اور دخل کو داتا دے تے جے تے نو سو استنی زلے حرم شریف کی وزن نہ سم یو بابا وہ سمجھتا خدے دے جوندے لری زما پخا کے نہ سم ما تو وی چ پدے دروازہ وزے نو دلتا 120 لیٹر نو ندی او چ پدے بل وزے نو دخلتا 80 لیٹر نو ندی او چ دے بل وزے نو پدے کے 250 دیو کو 204 یارا بس ما وی چ یزا ما رب دی بابا تو گورا دا اتیا او کالو دے او دا دل ترا غلے دے نو 120 کوئی داش مار لی دی 80 دا را لے گلے خلق با خپل بچو را لے گلے دے عمرے لا او عمرے لے جرا غلے بابا لٹرینو نہ شماری نہ چے بلور زمانہ پ پکلی کی مردان کی تپوسو کی رزت ایبل طرف تو دا ابو جہل اکور چے و 100 لٹرینو نہ زبو تے چ ماتا خن دی معلوم مے بجے تے کم دینا حج دتلے اگا بابا تلے دے اگا تو معلوم دی دے خاطیا دی او دے خالص ہتیا دی نو دے عام خلق دا دماغ دی نو جی نبی علیہ السلام تو جی تبیت المقدس تو تلے نو سو دا غیوی استنی وی انا کہ نبی علیہ السلام استنو شمار اللہ تلے نو نبی علیہ السلام حیران چو جدا نو آخو بے وقوف نو اللہ تعالی نبی علیہ السلام تو بیت المقدس را مخامخ کو وی خلق تو یہاں وائی تپوس کے وی سو کل تتلی سن چل لے ہاں دا غلطے دا استن دا والتے دا میراب دے والتے دا دی خلق حیران چو جدا خود اسے دے لکا چو تا گور نو دا دے خلق میں زاد دے دا خوشتا پر روایات کی ویگے پا خبرہ بل دا معراج چکم اگا بنیادی فکر وغتا تا ماوی دا امامت تبدیلی وا پاتشو دا خبرہ چی دا قصا چی نبی علیہ السلام برا اوختو سنگ اوختو نوی دا پخپل ندیتا لے سبحان اللذی اسرا بعبده اللہ خیجو لے دے برا نو بندل پخپل تلل خوگران دی کہ دا اسلام دا دا وکڑی وی جی نبی علیہ السلام پخپل روان شو وی جی برا خیجم تا به ویل چې یره دا څنګه لاړه خدا دا وخو نبی علیہ السلام نه کولی چې زما خپل مصادر په اوګه کو لاړم دا خو الله تعالی ویلی دی چې ما بره وخی جو نو ته الله تعالی په وینا کې څنګه شک کې بیا دا خبره خدا الله تعالی عمل الله تعالی فعل
او الله تعالی د مخکې نه د خبرې په باره کې ویلې سبحان الذي ډیر بالا او برتر دی د شریکانو نه پاک دی هغه ذات اسرا بعبده چې بوی ته خپل بنده لیلا د شپې من المسجد الحرام د مسجد حرام نه ځینې خلک پکې وایي دا په خوب کې تللی وو او بل وروسته آیت دی د هغې نه په هغې نه پوهېږي نو وایه اسرا لفظ چې دی دا په خوب کې بوتلو ته نه وایي ښه دا قرآن مجید کی جب بل دے کہ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام توی فأسر بعبادی فأسر بعبادی زما دا بندگان بوزا نوولی دا دیسا مطلب دے جدا پا خوب کی بوزا اے دا مصر نظما دا بندگان بوزا کہنا فأسر بعبادی انکم متبعون نسا مطلب دے جدا پا خوب کی بوزا چھتی دا مانا کہ جی اسرا بعبدہی پا خوب کی بوزا بے بیال تم دا مانا کہ کہنا چھ اسرا فأسر بعبادی زما دا بندگان په خوب کې موسی علیہ السلام دا بنی اسرائیل په خوب کې روان کړو که په ویښه روان کړو لیلا د شپې من المسجد الحرام الى المسجد الحرام الى المسجد الاقصى د مسجد الاقصى پورې لري پورې د المسجد مکې نه لري موږ او تاسو نه لري الذي باركنا حوله ارى المسجد الحرام چې موږ برکت اچولې او دا غنه چاپیرا څه د پاره بوته لنريه من آیاتنا چې وخایو موږ ته د خپل آیاتونو نه یعنی د خپل قدرت نښې ورته وښایو دینه دا معلومیږي چې نبی علیه السلام د الله تعالی د قدرت نښې خو لیدلې دي خو الله تعالی یې نه دی لیدلی الله تعالی یې نه دی لیدلی دا د حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها وینا ده همدغه درسته ده ښه بعض روایات پکې نور داسې شته چې په هغې کې دا راغلي چې ما ولیدو نو په زړه مې ولیدو یو روایت کې دا راځي چې ما څه نور ولیدو نور مې ولید رأیت نورا نور مې ولیدو خو د هغې په ځای چې په هغې مونږ پوهېږو نه د هغې په ځای ښه خبره همدار د حضرت عائشې ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها دا خبره ومنو چې هغه وایي چې دا مه وایه او دلته قرآن صفا خبره کوي که نه دلته وایي لنوریه من آیاتنا چې مونږ د دې دپاره راوستو چې مونږ د ته خپل د قدرت نښې وښایو نو که د دې دپاره راوستی یې چې الله وایي چې زه ورته خپل دیدار ورکړم نو بیا به هغه ټکی دلته ویلی وی پوهېږې په خبره که نه چې دې دپاره مې راوست خپل بنده چې دله زه خپل دیدار ورکړم نو داسې ټکی به ویلی وی د دې په ځای الله تعالی داسې ټکی ووي چې دې دپاره مې راوستو چې ده ته زه د خپل قدرت څه نښې وښیم نو پته ولګېدې د الله تعالی د قدرت نښې لیدلي انه هو السميع البصير الله تعالی اوریدونکی اوریدونکی دی دارنګ بل آیت کې چې الله تعالی وایي دام د دې معراج کې شاء ولقد رآه نزلة اخرى او بشکل دې لري پیغمبر علیه السلام جبريل علیه السلام ور نزلة اخرى بل زل یو زل خیبه ما کما زما کې دې لري چې صد الافق قد نا فتدل سوره نجم کې چې او بل دا عند سدرۃ المنتہا دا سدرۃ المنتہا پا خواکی سدر بیرت وی منتہا مانا دا ٹور نا آخر نے دا اگا بی دا دا بی دا بیر نزیات لفظ مناسب بردی دا پار بل لو کنی قرآن دا غوی لے وی خود دا بیر اون دا منگم دا وی لے شو جی بس دا بیر اون دا و دا بیر لگا دستا پر دا گی دا کما کرکن کی گی نو دا خو ندا فتا خو پا دی پوئی گی چې د دې دنیا او د هغه زمانه د هغه دور او د هغه دنیا سيزونه جدا جدا دي نو هغه بیر هم جدا ده خو منتها ورته په دې وجه وایي چې د هغې نه اخوا انس مخلوق علم اخوا کار نه کوي د مخلوق علم د جبریل علیه السلام علم دی او که د بل چا علم دی او که د بل چا علم دی او که د ملائکو دی بس د دغې پورې ځي او د دې نه بره بیا هغه علاقه ده چې کومه ممنوع علاقه ده هغه داسې علاقه ده چې هغې ته بیا د مخلوق فکر او ذهن او رسائی هلته نشته بیا د دې وجه نه ورته منتها وایي او دغه خوا کې جنت عندها جنت الماوا د دغه بیرې په خوا کې جنت دی دا واپس ہے کم خلق چې دینت نه اول را کو شوی دی او بیا به ورته واپس ځي اذ یغشا سدرۃ ما یغشا چې کلا پټکړه دی بیرې لرا هغه څه چې پټکړه سو نو دا غي بیان خو کېده نو که بیان الله پاک دلته کړی دی نو ته پرې څه پوهېدې او زه پرې څه پوهېدم پوهېږې په خبره باندې که نه چې د نن نه سل کاله یو سړي ته تا ردي سیز بیان کړی وی سل کاله مخکې چې دا ځای دی ورته سل کاله مخکې به دلته ګیدړان هم خدای خبر یارېده په دې ځای کې به ګیدړان هم یارېده نو چې تا ورته سل کاله مخکې داسې ویلې وی چې یاره دلته داسې خلک ناست دی او داسې لایټونه لګېدلي دي او داسې یو شی دی او سپیکر دی او آوازونه په زور نو خلک به پرې پوهېدم نو چې ته په سل کاله مخکې د انسان په هغه شی باندې انسان نه پوهېده چې لا نو جوړ شوی نو په هغې سیزونو چې په هغه بیرې نه چې څه تاو دي د هغې نه به په زه څه خبرې معتبته څه خبرې خو نبی علیه السلام الوان لا ادري
ما ته پتا نه لګی رځي بیان نشم کولای دا سر رنگونه او دا سر پتنګانو چې هغه پیراتل ا دې مطلب دا چې پاغه ورځ باندې د شدرۃ المنتهى حسن سړي رجیب غونته کو ډیر رجیب حسن پکې دا ما زاغل بصر و ما طغى ندی کګی شوی سترګې د پیغمبر او نه دا قصدن کګی شوی دی نه خطا ان او نه قصد ګوره کله چې یو سړی ناشنا ځای ته لاړ شي چې داسې چوچن غونته کې یو خل ګوري خولې داسې وازه نیولې دي دا لاړ شي دا حیران حیران خلک پوهېږي دا د دیهاتو بانډو نه چېرته راغلی دی پوهېږي په خبره باندې ځکه چې هر شي ته داسې ناشنا ناشنا غونته کې ګوري او یا دا چې کله او بیا چې کومه د مقصد هغه خبره بیا هغه طرف ته توجه نه کوي مقصد هغه خبره ته توجه نه کوي بلکې کله یو شي ته متاثر کېږي کله بل شي نه متاثر کېږي نو الله تعالی دا وایي چې زما پیغمبر بالکل د هوش او د حواس او د سنجیدګۍ په اعلی معیار دی د سنجیدګۍ په اعلی معیار دی د سنجیدګۍ اعلی معیار دا دی چې د کوم مقصد دپاره راغلی دی نو خوشه هر څه ناشنا ناشنا دي خو د هغې هر څه باوجود دی هم هغه خبرې ته متوجه دی چې کومه خبره درته کېږي ما زاغ البصر یو خوا بل خوا سترګې نه دي کږې شوي بې اختیاره و ما طغى او دم په خپل اختیار یو خوا بل خوا کږې کړي نه دي د کوم مقصد نه د کوم مقصد نه چې کوم مقصد دپاره چې دی هلته راغوښتی شوی ده لقد رأى من آیات ربه الكبرى یعنې دلته بیا وایي ده ولیده د خپل رب د غټو غټو نښو نه د خپل رب غټې غټې نښې وکتې نو که دلته بیا الله لیدلی وی ده نو بیا به الله تعالی دا ویلی وی چې د خپل رب ولیده ده البته دا رستو آیت مې د دې دپاره نقل کړی دی چې په دې کې د رؤیا لفظ راغلی دی نو دې رؤیا ته رؤیا دوه قسمه دی په عربۍ ژبه کې رؤیا همیشه خوب ته نه وایي رؤیا ناشنا شیز لیدلو ته وایي نو خوب ته ځکه رؤیا وایي چې په خوب کې سړی ناشنا ناشنا شیزونه ویني او دا خوب نه و که خوب لیدلی وی نو چې ته داسې ووایې ما ته یو هلک وسپاسي ما ته وایي چې یاره بېګا مې خوب ولیدم او دا اوباما چې مې د مریا نه داسې ولیدو که نه او ډېر مکې نه مې او ډېر فرش نه مې راوبغل او داسې چغې مې ته خلاصې کړې نو ته به څه وایې یاره لیدلی به دي نو خوب لیدلی په دې خوب دې ولیدل چېرته خوب مې ولیدل خوب می ولید جامع اوباما می دزمه کې درو بغا و په وایټ هاوس می قبضه و نو دغه دې نشته نذیر سو کې انکار کوي نو نبی له سلام چې دا وی چې زبرت له مون خلق خو ډیر غړې وړې ویلې نو پته ولګې ته چې غړې وړې خلق زکه وی چې نبی له سلام دا نو ویلې چې ما خوب لیدلې ده کله ویلې چې ما خوب لیدلې ده نبی به خلق ولې چې غړې وړې وي خوب ورسره لیدې شي خو نبی له سلام یې په ویخه تلې ما نو دی آیت کی مطلب دارے چھ دی رؤیا تا دستر گولی دل ہوئی زکر چھ ناشنا دی و اذ قلنا لکا چکلتا تا منگویلو ان ربکا حاط بن ناس استعراف دی خلقو گیرا غست دا اللہ تعالی دا خلق پا گیرا کی را غست دی یا دا با شکس خوردی و ما جعلنا الرؤیا اللتی او ندے گرزو لے من اغا خوب یعنی اغا ناشنا لی دل دا خوب پشانتے چھ سن خوب ناشنائی ندس اغا ناشنا منظر التي اريناك جمعت توخذ الا فتنه للناس مگر سبب ازمیخ دخل کو دپارا ازمیخ دکنه چې ابو بکر صدیق وی چې ویلی نو ټکی ویلی او ځین خلق وی چې دال اسو اسمان ته مخته به آرام غدا سن کې دیش والشجره الملعونه في القران او هغه ونه چې په غیبان لعنت ویل شوی لري په قران کې یعنی دا غیب په خورن کو لعنت ویل شوی لري سوق به خوري د زقوم ونه لعنتیان لعنتیان بے پہ جنت کی پہ جہنم کی خوری ہے لعنتیان بے پہ کم لے کی خوری پہ جہنم کی وَنُخَوِّفُهُمْ مَمُنْدَا خَلَقْ يَرَوْا فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا تُغْيَانًا كَبِيرًا نو نزیاتی دا مونگا یا ردی درہ مگر سرکشی دیر لیا اس دے حدیث تم غک کی لے عن انس بن مالک ان قال کانا ابو ذر یحدثو حضرت ابو ذر بیان کو ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نبی علیہ السلام فرمائل فرج عن سقف بیتی زما دا کور چت کلاو شو وانا بمکه او زه په مکه کې وم فنزل جبریل جبریل علیه السلام ته راکو شو ففرج صدری زما شینه کولاو کړه ثم غسله بماء زمزم به زما شینه د زمزم په اوبو وینځله د زمزم په اوبو اولنی اپریشن په دنیا کې دا چې نبی علیه السلام له چا کړی جبریل علیه السلام الله کړی نو د زمزم په اوبو ثم غسله ثم جاء بطست بیا ورسره یو کاسه من ذهب د سرو زرونه
ممتلئن دک و حکمتن د پوهنه و ایمانن او د ایماننا د جنت نه د ځان سره دا کاثره وړې وه فافرغه فی صدری نو هغه یې زما په دې سینه کې راواچوله نو زما سینه د علم او د حکمت نه ډکه کړه. دا داسې خبرې دي چې په دې اوس موږ نه پوهیږو چې دا سینه کې ولا څه راواچوله په دې کې علم او حکمت څنګه و. نو دا خو د الله د بادشاهۍ خبرې دي. نو دا ثم اطبقه بیر الله دا سینه داسې را یو ځای کړه ثم اخذ بیدی نبی زما لاس ونیو فعرج بی الی السماء الدنیا نو اسمان ته وخیجولم فلما جئت الی السماء دا خبر په منځ کې بیا پریخله هغه تفصیل رسته وی فلما جئت الی السماء الدنیا چې د نږدې اسمان ته لاړم قال جبریل نو جبریل ویلی خازن السماء د اسمان هغه چوکیدار ته وی افتح دروازه کولاو کا قال من هذا وسوکی قال هذا جبريل وجبريل قال هل معك احد ويسوق در سرشتا قال نعم معي محمد صلى الله عليه وسلم او ما سر محمد صلى الله عليه وسلم ده فقال ارسل اليه اغه اجازه شويره پیغام ته لګله شوي چې راځه سوال جواب پس شويره قال نعم يا فلما فتح دروازه کولاو کړه نو علونا الى السماء الدنيا مونږ دې نږدې اسمان ته وختو فاذا رجل یو سړی مو ولید قاعد چې ناسو علی یمینه اسورة د ښی طرف ته ډېر خلک وو وعلی یساره اسورة دښ طرف ته ډېر خلک وو اذا نظر قبل یمینه چې ښی طرف ته به وکتل ضحک نو خوشحاله به شو و اذا نظر قبل یساره بقا او چې دښ طرف ته به وکتل نو خفه به شو. فقال نو دوی مرحبا بالنبی الصالح فخیر علی اے پیغمبره چې ډېر نیک او صالح ولابن الصالح او زما ښایسته بچی نما ورته خدای دې وبخل ویل واپس جواب نه ورته ورکړ. فقلت لجبريل بیا مې جبريل نه تپوس وکړو من هذا چې دا څوک دی نو قال هذا آدم ودا آدم علیه السلام وهذه الأسورة عن يمينه وشماله نسم بنيه او دا خي طرف تو دش طرف ته خلق ناس تي دا د بچو روحونه دي فاهل اليمين منهم اهل الجنه دا خي طرف ته ناس دا جنتيان دي والأسورة التي عن شماله اهل النار او دا دش طرف ته دي دا د غجو زخيان او بچو روحونه دي. فاذا نظر عن يمينه زهيكا چې دی خی طرف ته وګوري نو خوشاله شي چې دا بچی مې جنتیان دي او چې دی بل طرف ته وګوري واذا نظر قبال شماله او چې کله دی ګس طرف ته وګوري نو بکانو خپش وجاړ. حتى عرج به الى السماء الثانيه بیا زه دویم اسمان ته وخیجولم فقال لخازنها افتح نو التم دروازه هغه چوکیدار ته دروازه کولاو کا فقال له خازنها مثل ما قال الاول نو هغه مته دا اول په شانتي وي ورته خبره وکړه ففتحان وغوت دروازه کولاو کړه. قال انس بن حضرت انس د دې راوی وی فذكر انه وجد في السماوات نو د ذکر کړه چې نبی علیہ السلام ملاقات شو په اسمانونو کې د آدم علیہ السلام سره د ادریس علیہ السلام سره د موسی علیہ السلام د عیسی علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام سره ولم يثبت كيف منازلهم او دی په کنه دی ویل چې په کم کم ځای کې د چا سره ملاقات شو غیر انه ذکرها دم ذکر کړل دا چې انه وجد ادم فی السماء الدنيا چې ادم علی السلام په دی اولنی اسمان کې ولید او ابراهیم فی السماء السادسه ته ابراهیم علی السلام په شپږم اسمان. قال انس بن حضرت انس وی بیرا ته وی نبی علی السلام چې فلما مر جبريل بالنبي صلى الله عليه وسلم بادریس چې نبی علی السلام د جبريل علی السلام سره تیر شو د ادریس علی السلام په خوا نو قال مرحبا بالنبي الصالح والاخ الصالح فخير علی خ پیغمبر او زما خرورا. فقلت من هذا نو ما د جواب نه پس ورته دا وی چې دا شوق دی نو قال جبريل را سره وی چې هذا ادریس دا ادریس علی السلام دی. ثم مرت لموسى بیا د موسی علیه السلام په خوا تیر شو فقال مرحبا بالنبي الصالح والاخ الصالح فخير علي اذا ما خمر قريه وخروره او خبي غمبرا. قلت من هذا ما ودا شوك دي. قال هذا موسى ودا موسى عليه السلام. ثم مررت بعيسى بيا عيسى عليه السلام ما نتير شو فقال مرحبا بالاخ الصالح والنبي الصالح فخير علي اذا ما خروره وخبي غمبرا. قلت من هذا ما ودا شوك دي. قال هذا عيسى تي قلت ديك انا تفوستي كي كان ودا عيسى عليه السلام. ثم مررت بابراهيم بیا ابراهيم عليه السلام تیر شو داغه پخوا فقال مرحبا بالنبي الصالح فخير علي خ پیغمبر ولابن الصالح او زما خ بچیا هغه ته بچی وای کنه ادم عليه السلام او ته بچی وای ابراهيم عليه السلام او ته بچی. قلت من هذا ما ودا شو قال هذا ابراهيم صلى الله عليه وسلم بابا ابراهيم عليه السلام دي. قال ابن شهاب قدير راویان کی وی روایت فاخبرن ابن حزم ان ابن عباس و ابا حبه الانصاری كما يقولان دي دوال بوي چې نبی علیہ السلام دام وی ثم اورجبی بیا زه اوخته ولې شم بر اوخه جو ولې شم عروج
عروج بيجنا كان عروج داش نيخ خطل توي بالكل نيخ داش لفت الناس نيخ كيجي كنا داش كوب خطل تو عروج نوي عروج معنا بالكل سنة خطل نبدأ خاجي نبي وخجل ظهرت لمستوى زيو براي وكلاو ميدان تلالم أسمع فيه صريف الأقلام فاغيك مدى قلمون وشغاري وريدا لك بخواد آخرتون جب چالي كل كان قلم بلا سيكم مونغم پر اسكول كي پر ایک تختے باني لیکل کر دي كنا تاسو خو تختے والا نا ها نو آ تختے لیکل نو آغي بدا سي چغ غنطا كيو كا شهيد جب ام جولا کرن با فكي گولا واچا والا ما تا یاد دي مونغ جب شهيد جولا والا كنا گولا بم پاكي واچا اي بدا سي شليخ ورا سي چمك غنطا بي اوكو وهي كي بخبرا والا دا خيشتا دا سي بريخ غنطا كي زيلا غنطا بخ كاري دا نو اي بدا سي چغ غنطا كي كو اقلم بموتدا سي لك شوري كلا نو دا سي دا قلم چغ مي واوري قال ابن حزم وانس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام فرمائل ففرض الله على امتي 50 صلاه الله تعالى زما په امت 50 منځونه فرض کړو فرجعت بذلك انا بس ما راوړم حتى مررت على موسى اذا موسى عليه السلام په خوار عالم نو قال ما فرض الله لك على امتك موسى عليه السلام را ته په امت باندې ته الله تعالى څه فرض کړو قلت ما ته ما ورته فرض 50 صلاه 50 منځونه را باندې فرض کړو قال فرجع واپس الى ربك اخبل رب فان امتك لا تطيق ذلك استا امت دې طاقت نه ګور موسی عليه السلام په موږ سونه خپکی موسی عليه السلام په موږ خپکی څنګه پیغمبر دې کنه موږ قدر هم زکه کو موږ خپل کو پیغمبر دې زکه موږ قدر کو دا نبیا فرجعت واپس فوضع شطرها نصح سيره تطبيق كما كلا فرجعت الى موسى بيا موسى عليه السلام در عالم قلت ما ورتوي وضع شطرها نمرا تكم فقال راجع ربك واپس لا شخ بل ربتا فان امتك لا تطيق ما تطاقت نلري فرجعت بيا العالم فوضع شطرها بيرا تكم فرجعت اليه بيا واپس فقال ارجع الى ربك بيا واپس شخ بل ربتا فانك امتك لا تطيق ذلك انا امتي طاقت نلري فرجعت فقال واپس لعالم بيا الله لا تبي هي خمس واسمه تبينز منزنا كلا دي نمخ كي بينز منزنا نو كنا دو منزنا بو سار وما زيغر دا دو من دا بينز منزنا پر معراج كي بيارا لو بي جبريل عليه السلام را نبي عليه السلام لا امامت نو بيارا تبياوي وهي 50 او غرديا 50 فتك و بينزوز بدل اجر د چاوركم ديو پلاش بتال اجر پلاش لا يبدل القول لدي دما فاك بلا خبر نه بدليږي فرجعت الى موسى بي موسى عليه السلام در عالم فقال بيرا تبير اج ربك بي ورشا فقلت ما استحيت من ربي بس ده الله نور نور حيا را دي چوي جي پينزم نو شي کوله نبي اسن من تلقى بي حتى انتهى بي الى سدره المنتهى بي زور سولم روان کرم سدره المنتهى ته ور سولم وغشيها الوان او پري بي رباني بي داس سرنگونو لا ادري ما هي زين نه پيجرم چسدي يعني په دنيا کې داس لغت نشته جداغه تعبير لغت يعني زشي بيانوم خو پري جبه به بيانوم کنه په لغت به بيانوم نو شي په لغت کې داغه لپاره نوم نه اگر د کیر خبره ده کنه وی کیر خوري کنه وی کیر څنګه وی سپین څنګه وی لکه د بغلې غ مره وی مره څنګه وی داسه کګي وی کګه څنګه وی لکه داسه وی داسه خو وی دا خو کوک دی وی دا خو سخت دی وی دا خو نه خوړی کی نو زه که څنګه نه پیژنې کنه نو چې داسه چې نوم ولا نه نو نبی له سلام به تاسو بیان څنګه وکړي چې بجبه کې نوم نه مطلب دا دی چې په جنت کې داسه څه سيزونه دي او بره داسه څه عالم دی بره چ په دې دنیا کې دا غیر لپاره لغت نشته دې دنیا لغت د دې دنیا د لپاره ده دا هغه دنیا د لپاره نه ده نبی صلی الله علیه وسلم لا ادري کنه لا ادري ما هي ما ته پته نشته چې دا غیر بیان څنګه وکم تا ته خو ما لیدلې دي ثم ادخلت الجنه بیا د جنت ته نه استیشن نبی صلی الله علیه وسلم په جنت کې خپل کور مولید او حضرت عمر رضی الله عنه کور مولید او روایتو کې راځي حدیثو کې وی حضرت عمر کور ته ورتلم خو ما وی چې عمر ډیر زیات حیا ناک دی او حضرت عمر ته بیا اوم وی وستا حیا مې یاد کړه چې ته حضرت عمر رضی الله عنه اوجړل پیر خدای پیغمبر ستا باندې بز خپکیګه مو غیرت بکوم چې ته ما کور ته ولې تللې نبی علیہ السلام نے نکنا بھی اجازت خدا چا کور تم زما بیا نبی علیہ السلام می لر می او کور ولید در خاص تحکار یدا جبریل تم وی ته داد چا کور وی دا ستا وی ما وی ته ورزم وتنا وی کنا نه سی بیا مستقل راشی بیا بو تواش وسنا تی بیا مستقل راشی نبی بیا بو تواش دا نبی علیہ السلام پکې د
او فاذا فيها جنت چه موقت النفي اذا فيها حبائل اللؤلؤ پاغه کې د ملغلر هارونو یا د ملغلرو کالیو یا د ملغلرو قبه او خیمه وي او یا وای د ملغلرو ډیره کې وي دا ټول ترجمه خلقو کوي او واذا ترابها المسك او چې ما د جنت خاور ته وکتل نو د جنت خاور مشک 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 پښو توله ده پته ده په دنیا کې اغستین دي چرته کې چې چا یو توله اغستین الله سي چرته یو توله مشک اغستلم ډیر ګران کار دی او د جنت ټوله خاورې څه دي مشک دی او د جنت دومره ځای چې یو چابک پکې راځي دا د دنیا و ما فيها کې ردی قیمت نشته او د جنت د هورې یوه لوپټا پوره لوپټم نه په حدیث کې راغلی دي نیمه لوپټ نصیف چې ورته وایي چپوټکې سر تړونې چپوټکې هغه چپوټکې د دنیا دا تمام دولت د هغې قیمت نه لري نو دا دنیا دا او دغه آخرت دی الله دې دغه جنت زموږ نصیب کړي واخر دعوانا یو خو زما